دا هغه کسانو چې ماشومان پیدا کیږي او مړ کیږي هغه دې وګوري دا هغه ډډې دا هغه نکونه دا هغه شونډې دا شنې شي دې ته باغو هم ویل کیږي صوبیانو ته هم ویل کیږي او مختلف ژبې دي جراثیمو ته هم ویل کیږي الحمدلله شکر الحمدلله بهترین نه بهترین علاج سره دی صرف د زنانه علاج کوو مونږه دوه میاشتې میډیسن ورکو چې کومې خویندې زمونږه لکه خاوندانې ټیک وي او دوی ته مسایل وي د باړۍ نه ډېرې غټې وي په بچیدانه باندې چربی راغلی وي د بچیدانې خوله بند وي یا د دې ټوپونه بند وي د دې ټولو مسلو بغیر د اپریشن نه ښه بهترین علاج شته او د کمې زنانه چې مینسیس په ټیم باندې نه راځي هغه بالکل لیګولر کیږي یا د کمې زنانه ماهواري زیاتې راځي یا په کمه زنانه کې د رسولۍ مسله وي د غوښې وي که د اوبو الحمدلله د اولاد چې څومره مسایل وي د دې بهترین علاج ده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لولیه والصلاة على النبی، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقه قولی. ټولو اوریدونکو سامعونکو ته د زړه د کومې نه سلامونه وړاندې کوم. زه یو ویډیو کوم د ایزی سپرما او د چا چې اولاد نه وي، هغه دوستان چې د اولاد د نعمت نه نامحرومه وي، هغه خویندې چې د اولاد د نعمت نه نامحرومه وي او اولاد یې نه وي او په قسم قسم امراضو مبتلا وي، د هغې دپاره یو مختصر غوندې ویډیو کوم. الله دې وکړي چې تاسې په غور سره واورئ او انشاءالله تعالی چې مستفید بشئ ترې. دوستانو، د اولاد نه کېدو ډیر زیات وجوهات دي. د زنانو وجوهات بیل وي او د نرانو وجوهات بیل وي. وجوهات د نرانو چې کوم دي هغه د ټولو نه غټ اول دادی چې کوم بلکل بچنی کیږي هغې ته ایزی سپرما وایي چې د چا جراثیم نیل وي جراثیم نه وي. دوم نمبر چې د چا جراثیم کمزوري وي یا د چا جراثیم په مقدار کې کم وي، اکټیو جراثیم کم وي او یا د چا ټوټل کاونټ کم وي، نو د داسو کسانو اولاد نه کیږي خو علاج یې ممکن ده. چې د چا جراثیم کم وي د هغې هم ښکلی علاج کیږي، چې د چا په جراثیم کې پسل لازی یعنی زخم پکې وي پسل لازی د هغې هم ښکلی علاج کیږي، او آر بی سی راځي په منې کې، دا ټیسټونه ټول په لیبارټری کې کیږي. خو دوستانو، زه یو تاسې ته یو پوهه درکوم چې لیبارټریانو والا چې کم دي، کاش چې دوی ښکلي ټیسټونه وکړي بیا به موږ هم بدنام نه یو او تاسې به هم مطمئنه یې. ډېر لیبارټریانو والا داسې دي چې د هغې چا 15% جراثیم هم نه وي هغې ته وایي ستا 50% دي، ځینې داسې دي چا 50% دي هغې ته وایي ستاسې جراثیم 10-5% دي. که نه یو ټرای وکوئ چې د کمو دوستانو بچی نه وي او هغې لیبارټریانې چک کول غواړي، چې یاره موږ د حاکم صاحب خبره چک کوو چې دا درسته ده صحیح ده او که غلطه ده، نو دی دې لاړ شي او په یو ورځ باندې لکه 15 ورځې 10 ورځې دی کورواله نه کوي، بیا دې یو لیبارټری ته لاړ شي، یو دوست ځان سره بوزي او یو دوه لیبارټریانې دې مخکې نورې صحیح کړي چې موږ به دا جراثیم دې لیبارټریان لکه دې کې هم چک کوو. دی به یو لیبارټری ته لاړ شي او درې ډبې به واړه واړه ځان سره والي او په یو لیبارټری کې به منی وباسي، خو لیټکۍ به ډېر نه. دا په جمعې کې که معمولي لیټ شي څه مسله نه کوي، خو په اوړي کې به دا لیټکۍ نه، چې کله منی وباسي بیا به هغه داسې وړه کوي اوبه خوځوي چې ښه دا مکس شي. که دا مکس نه شي نو دا بعضې ځای کې جراثیم ډېر وي، په بعضې ځای کې کم وي. دا به داسې وړه کوي چې دا منی مکس شي، بیا به تینا په دوو ډبو کې نورم تینا یو یو قطره یو لږ لږ جراثیم دا منی واچوي، سوري، بیا به هغه دوه ډبې دوه لیبارټریانو ته ولیږي او دا یو ډبې به په دې لیبارټری کې ورکي. خو اکثر لیبارټریانو والا سوال کوي دا منی تا د کوم ځای نه راوړو، دی به ورته وایي چې یاره موږ په دقه غسلخانه کې وایستل یو منټ هم نه کیږي موږ راوړو.
او د درې واړو ریپورتونه به وګوري بیا به زما د خبرې حقیقت ته معلوم شي د درې واړو ریپورتونه به مختلف وي د پس سیل به مختلف وي د آر بی سی به مختلف وي د ډډ به مختلف وي او چې کوم ایکټیو نه دی د هغې به مختلف وي د نارمل به مختلف وي او ټوټل کاؤنټ به مختلف وي د ټولو به زیات زیات پرکی چې دا لږ پرک وي 2% 3% 4% دا هیڅ خبره نشته خو چې کله یو 20% ورکړي بل 50% ورکړي یو 5 ورکړي بل 110% ورکړي دا د ځمکې د اسمان پرک ده یو کس به ورکړي په ده کې 2% یا 3% چې کم دا په دې کې ایکټیو دي یو به پکې ورکړي په دې کې 10% دي بل به پکې ورکړي نیل دي بل به پکې ډډ 50% ورکړي تاسې د لیبارټیانو والا لږ ټرای کوئ وګورئ دې موږ هم بدنام کړي وو ولې چې یو مریض یو ټیسټ راوړي په غلطه لیبارټري کې کړي او موږ ولته دوایانې ورکړو هغه ولا 30% کډلی کړي او د ده مرجازیم پانچم نه وي موږ دوایانې ولا ورکړو چې کله بل لیبارټري ته لاړ شي هغه ولا ښکلی ټیسټ وکړي هغه ولا 10% ورکړي نو دې څه وایي یاره مړه خدای د حکیم تباه برباد کړي د ده دوایانو سره خو زه نور هم خراب شوم مخکې 30 او 10% شو دا به ورته پته نه چې دا مخکې 5% اوس 10 شو خو دا لیبارټیانو والا رونو ټیسټونه صحیح نه کوي خو الحمدلله ما سره د خلکو د ټیسټونو په مطابق باندې ټیسټونه هم د خلکو پراته دي ما چې هغه رونتا علاجونه کړي چې دا هغې 1413 کاله علاجونه کول او بچی نه وو او ایزي سپرما وو جراثیم یې هم نه وو او ما ولې علاجونه کړي زما سره کنټیکټ نمبر یې پرتی دي زما سره ټیسټونه پراته دي تاسو چلته راشي او به ګورئ د دین علاوه ورونو چې کومې خويندې زمونږه لکه خاوندانې ټیک وي او دوی ته مسایل وي د باړې نه ډېرې غټې وي په بچیدانه باندې چربی راغلی وي د بچیدانې خوله بند وي یا د دې ټوپونه بند وي د دې ټولو مسلو بغیر د اپریشن نه ښه بهترین علاج شته داسې خويندې او داسې ورونه موږ ته راغلي وي چې ما د دې زنانه اپریشن هم کړی د خونډه ټیک شوې ورونو دا ټول بغیر د اپریشن نه د الله په حکم سره د دې ښه بهترین علاج شته چربی به څه ویلې کیږي چربی ویلې کیږي د بچیدانې خوله کلاویږي ټوپونه کلاویږي او د کمې زنانه چې مینسیس په ټیم باندې نه راځي هغه بالکل لیګولر کیږي یا د کمې زنانه ماهواري ذاتیا راځي یا په کمه زنانه کې د رسولۍ مسله وي د غوښې وي که د اوبو الحمدلله د اولاد چې څومره مسایل وي د دې بهترین علاج ده دوستانو د علاج یو طریقه کار ده ځنې خلک وایي چې زما د جراثیم مکمل نه لوي خو په څومره وخت کې به علاج وشي دوستانو دا د الله خوښه ده خو نیل جراثیم ګوره کلونه غواړي دا میاشتې نه غواړي خو چې موږ کم مریض ته دوی ورکو موږ ورته وایي چې 40 ورځې بعد ته بالکل هم بستري نه کوي 40 ورځې وروسته بعد ته بیا ټیسټ وکړي او به ګورې د دې مثال ورونو داسې وي لکه څنګه چې یو زنانه وړه واغږي او هغه وړه وا باندې سر کې دي او بیا هغه وړه په بړستنه کې د نه ومنډي نو 2 ورځې 3 ورځې یا 15 ورځې وروسته اوړه دي راوالي په هغې کې دومره چینجي وي چې حساب یې نه وي په هغې وړو کې چینجي شوي هغې کې تعفن پیدا شوي لکه څنګه چې یو سپی مردار چې په یو ځای کې دننه او په هغې نور نه لګېږي نو په هغې کې چینجي وشي که هغه سپی وي که هغه عام ځناور وي که هغه انسان وي دغه شان دا سپرم چې کوم دي دا چینجي دي جراثیم دي ته چینجه چینجه وي دا تور غوندې عام د دې دا سر داسې ګول وي او لکه د دې اوږده وي دا چې کله داسې حرکت کوي سیده حرکت کوي او تیز حرکت کوي دې ته اکټیو ویل کیږي او ځینې په دې کې داسې چې داسې حرکت کوي داسې سوس دې ته سلش ویل کیږي او چې کوم پکې اس حرکت نه کې هغه ته ډډ ویل کی هغه مړی او چې کوم نو راضی پاغه کې هغه ته پس ویل کیږي زتا استوا ما چې اکټیو جراثیم پاغه کې ډیر محترم دي او ټوټل کاؤنٹ پکې محترم ده بچو په ټیسټونو کې بدات و دیات ګوري او د زنانو په امراضو کې چې کله ټوب بند وي په چیدانه بند وي په ماهواره کې سم مسئله وي د دې ډیر ښکلی بهترین علاج کیږي خو دوران علاج کې با باید چې کم سړی په کور نه وي د ښکلی علاج کیږي کدی په کور وي نو باید چې د هم بستري نه پرهیز وکړي ولی چې کم میډیسن موږ وته ورکو هغه د انسان منی غلیظ کوي منی ټینګي چې منی کله ټینګ شي هغه غلیظ شي په هغې کې جراثیم پیدا شي ډاکټران دوایان دا کار نه کوي د ډاکټر نه ته 10 کاله علاج وکاو او زمونږ راشه ټیسټو راشه چې څوک راځي په 22,000 ټیسټونه ولخی ما چې د 10% نه 105% پورې په 15-20 ورځو کې
الحمدللہ ایکٹیو جراسیم رسیدری دی او زن کم رسی گیا خدا اللہ کار دا خدا اللہ چی زمانگ دوائی نے دیر بہترین کار کئی دا مادہ غلیز کئی منی ٹین کی پاگی کی جراسیم متطاقت پیدا شی او ہر سپکی خکولی بہترین ٹک کی گی او ہا غرون دوستان چی پدا سو امراضو بانی مبتلائی ایش اللہ تعالی داغی بلکل بہترین علاج کی گی خو ډاکټران ورته وایي دا وایي خوره هم بستری کوا زنه ورته وایي چې ستا کار د زنانه بیماری رااله ته به ورسره راشي دوه ورځې مخکې بیا موږ دوای درکول ته به دوه ورځې کې مریض چیکې یا ستا د کیپسولو سره علاج کیږي بچی کیږي بچی ورونه د کیپسولو سره نه کیږي بچی د دوایانو سره نه کیږي بچی چې کلا د انسان جراثیم په خپل انداز برابر وي ایکټیو جراثیم ٹوٹل کاؤنٹ کم سے کم دا 45-50% نہ برشی او ایکٹیو کم سے کم دا 55-60% تو رسی گی بیا دا انسان علاج بہترین علاج کی گی بیا دا آغا بچی کی گی چی زنانا کی مسئلہ نوی او دا زنو خویندو اولادو نا کی گی خوزایا کی گی خاوندان ٹک بی آغا خویندی چی دا آغای پا او رزو کی پا او میاشتو کی پا دری او میاشتو کی بیا پا سلورو کی یا اکثر ماشوم پیدا شی پا گینٹا دو کی یا پا او گینٹو کی یا پا او رزو کی وپات شی دیتا ڈاکٹران وی چی دا دی جراسیم دی بیا وطا ویکسینی لگئی ویکسینی وطا لگول کی گی او دا دی دا پارا بیا دی کلونه کلونه علاج کی اکثر چی ڈاکٹران بیا پا کستری شی نو بیا ورطا وی چی یارا دا دی بچی بند کی د دې زنانا بچی بند کې د دې علاج نه کیږي دوستانو ما تاسو ته وی چې د کم زنانا ماشومان زای کیږي لکه داغه په مختلف زبانو کې سو ګرتوي عام صوبیان اغه عامل چې کلا خامل وی بهترین عامل وی چې هغه تلاړ شي نو هغه بتا ته وی چې د عام صوبیان دي د دې د پاره بند او تعویز هم کیږي بہترین علاج یہ کی گی سمرہ علاج پر روحانیات کی کی گی دمرہ پر اسکم نے کی گی او دے علاج رومبے سٹاپ چ کم دا بائی چ منگ بیماران شو داغے دا پارا منگا دا قرآنی علاج کو بیا کا غبا نے منگ مارے کار ان کے بیا دا نور علاج نشتا او بلا جبا کی چ دا افغانستان کم جبا دا آگے کرتا ہوئی باغو او دا ڈاکٹری پر اصطلاح کی دیتا وہ الکی گی جراثیم دوستانو دا دی علائم داوی چی کم معشوم پا او میاشتو کی زایا شی یا پشپگو میاشتو کی زایا شی یا پیدا شی او بیاسا گینٹی روستا مڑ شی یا پا او گینٹو کی یا تر او میاشتو پوری خوچا معشوم کل مڑ شی دا آغا جسم شن کی گی دا آغا کسانو چی معشومان پیدا کی گی او مڑ کی گی آغای دی او گوری دا آغای ڈڑی داغی نکونا داغی شنڈی دا شنی شی دیتا باغو هم ویل کی گی صوبیانو تا هم ویل کی گی او مختلف جبی دی جراسیمو تا هم ویل کی گی الحمدللہ شکر الحمدللہ بہترین نا بہترین علاج تر دی صرف دا زنانا علاج کو منگا دو میاشتی میڈیسن ورکو او دا دو میاشتو نرستو چکل دا زنانا حامل شی او د دوه میاشتو حاملی خو درې میاشت په لار اخته ني بیا دې ته مونږه تعویز کو او بند ورته کو د خېټ پور تړي ان شاء الله تعالی بیا ماشوم نه ځای کیږي په زرها او ته مونږ کړی دي نو بس هغه خويندې هغه ورونه چې د اولاد نه نامحرم دي او علاج کول غواړي نو ان شاء الله تعالی په طب کې چې څوک پويږي نو پتیب کې د دې 100% بهترین علاج تا خو دوستانو پتیب کم داسې ظالمان شته په پنجاب کې ورشه چې ته وته زما بچی نشته دور دوی بدر کې او په لکا او روپۍ بدنالي نه داسیم نه د پکار اخلک وای دوز باش به انصاف چې یو انسان د مخ کې نه مجبوري دا هغه کړیدلې وی هغه دردیدلې وی هغه تعالی راشي او ته بیا داسې چلو سره کوي چې ته به دې خو مجبوره در حاضر ده د مجبورۍ نه غلطه پیدا والله نه چېرې به هم د چا د مجبورۍ نه غلطه پیدا نه لئ ورونو یو څو خبرې درته کوم په دې ویډیو کې دا به تاسې واورئ ډېر دوستان به زموږ ویډیو ګوري اکثر موږ ته کنځلې پکې هم کوي وایي دا ویډیو تا څه دپاره ورکړې چې ته زموږ کال نه اوچته یې دا ویډیو تا څه دپاره ورکړې چې ته موږ سره خبرې نه کوي ورونو دا سوال درته کوم چې زه ټوله ورځ ما ته 24 مریضان هم ناست یو یو سړی ما سره ګینټه په موبایل خبرې کوي تاسې نه زه دا سوال کوم چې زه به موبایل اوچت کم زه به دوایانې جوړې کم زه به مریضان چک کم بیا په دې کې داسې کسان وي چې هغه به سل کسان ضرورتمند وي موږ ته به کال کوي زر کسان چې هغه لوفران وي
هغه وی اسی د حکیم سیب سره خبرې وکوا تاسو د الله په ذات یقین وکوي چې شپه او ورځ د خوبم پکې نشم کولای لو فرال مونږ ته قانونه کوي داسې الفاظو کې خبرې کوي سو خبرې کوي د کم ځای نه خبرې کوي حکیمي د وی خرڅه استاد وی کار کوي تا ګور دا د طب اصول نه دي تاسو سلام واچوي تاسو تپوسو کوي ځنې پکې وي ستا خو هغه آواز نه ده وزه په جذباتو کې غږېږم زما بیل آواز ده هلته چې زه په مویل خبرې کوم زما به بیل آواز وي ځنې خلک وایي تا خو په ویډیو ورکوي زه به تا سره په ویډیو خبرې کوم ورونو هلته ما سره زنانه ناست دي ته ما له ویډیو کال کوې زنانه به تا ته نه ښکاري ما را په سیټ کې زنانه ناسته ده زه چې کله تا ته وایم ما ته ویډیو کال وکړه بیا به ته کوې ته ویډیو کال ولې کوې ته ماسخوتن د شپې او ډېر داسې دي چې د الله د رسول نه ویرېږئ زه کال کټ کوم دی بیا ماله کال کوي زه کال کټ کوم دی ماله بیا کال کوي په درې نمبر باندې ګوره چې یو ځل سړی کال کټ کړي نو تاسې پوښښ دی به مصروفه وي ورونو موږ ستاسې خدمت ته ناست یو باید زه د هر مریض سره خبرې وکړم خو تاسې ته دا فیصله تاسې ته پرېږدم چې زه 24 ګنټې مریضان سار د زه چې دوکان ته تللی نه یم ماته د شپې مریضان راغلي دلته او ماته په لین مریضان ناست دي نو زه به په موبایل خبرې کوم که زه مریضان چې کوم ځینې خلک ماته وي زه کله کال وکړم نو زه ورته وایم زما اختیار خو زما په لاس کې نه ده ډاکټرانو خپل ټیم وي هغې کسان لس بجې کینی خدای دې کړي چې د دنیا د هر ګوډ نه ورته مریض راغلی هغه د لسو بچو نه مخکې کار ته نه راځي مازیګر د هغه څلور بجې ټیم وي هغه دوکان بند کړي ځي که خدای دې کړي د دنیا مریضان یې به دلته شپه وکوه منګ ته خو چې مریضان ناشي لم دردمن وي موږ وي خیر ته زموږ مازدیګر 15 بجې دوکان بندوم موږ د شپې یوولسو پورې متناست یو خپل روټۍ حرامه کو خپل عرصه حرام کو خو د هغه سره موږ ناست یو مریض نه یي موږ ته کسان د لرې نرلې راشي دلته په شپه راځي بیا په ځینو باندې خلکو باندې شپه راشي نو زه کور ته ځان سره بوزم رونو موږ همدردي کوو خو دې خلکو زموږ اخلاق دومره بد کړي دي چې دا الفاظ یې داسې ځینې خلکو خو په کالو کوي ځان سره به په بالښت باندې لکه د شهنشاه غوندې پروت وي هلو خبرې به نه کوي ورو ورو د خدای بندګانو لږ اصول زده کوي لږ خبرې زده کوي تاسې موږ نه صحیح سوال وکړو چې موږ جواب درکو بیا د سوالم یو وخت وي چې کله موږ وزګار ضرور بره سره خبرې کوو چې وزګار نه یو تاسې نه ریکوست کوو زموږ ورونه بیا خفه کېږئ مو چې څوک نږدې نو موږ ته راشئ چې یو کس موږ ته راتلی شي نو ډېره بهترینه خبر درونو چې موږ د هغه نبض چک کوو موږ د هغه مزاج وګورو چې کله د انسان په مزاج کې ګرمي وي د هغه منی نرمیږي تب هغه ته اول داسې دوایانې ورکوي چې د هغه د جسم نه ګرمي ختمه شي بیا د هغه منی ټینګ شي چې کله منی ټینګ شي بیا پکې جراثیم پیدا کیږي یو سړی اوس ناسته په بل ځای کې ماته کال کې یاره زما خو بچی نه کیږي او زه تاله درتلی نه شم خلک ورونو د علاج دپاره بارو ملکونو ته ځي نو تاسې نه ریکویسټ کوم چې هره مسله وي ان شاء الله تعالی د الله په حکم سره چې هره مسله وي د هغې ښکلی علاج شته بهترین علاج یې شته تاسې یو ځل لاړ شئ زموږ سره وګورئ لږې میډیسن ویسئ استعمال یې کوي او بیا وګورئ.